ولسمشر محمد اشرف غنی وایي چې افغان ځواکونه نه یوازې د افغانستان د خپلواکۍ ساتنه کوي، بلکې د نړۍ امنیت ساتي. ښاغلی غنی چې نن یې د سرتېرو د ملي ورځې په مناسبت په ملي دفاع وزارت کې خبرې کولې، وویل چې افغان ځواکونه د دې وړتیا لري چې په افغانستان کې سوله او ثبات راولي، او زیاته کړه چې دغه ځواکونه پر خپلو پښو درېدلو ته ډېر نږدې سوي دي. جامعه بین المللی 40 سال است که یک ملت با تاریخ عظیم، با تمدن درخشان، با مردم زنده از بنیادترین حق که حق صلح است محروم نگاه کرده و این قابل تحمل نیست. ما صلح پایدار میخواهیم، ما صلح با عزت میخواهیم و صلحی که با قوت بازوی، قوای امنیتی و دفاعی و مغز فعال ما و اراده مردم ما بیه. دا صلح راتون. شاغلی غنی یو ځل بیا پر طالبانو د سولې غږ وکړ او ویې ویل چې جګړه اسانه ده، خو میړانه په دې کې ده چې سوله وکړو. نظامي شنونکي وایي د سولې په راوستلو کې د افغان ځواکونو رول مهم دی، خو باید چې د افغانستان نړیوال متحدین خپلو مرستو ته دوام ورکړي. په افغانستان کې که سوله هم تامینېږي او سوله هم راځي، دا به هم د همدغسې د وطن بچیانو په وجود کې دې نه به دفاع کېږي، د تمامیت ارضي دفاع، د ملي ګټو د ساتنو په هکله باندې به دوی هم ولاړ وي، سره همداسې به رزمېږي. دوی څخه حمایت د افغانستان څخه حمایت دی. نړیواله ټولنه باید هیر نه کړي چې افغانستان په لومړي خط کې د تروریزم سره په مبارزه کې ده، بنا د دوی مسؤلیت هم دی. د ولسمشری پخوانی مرستیال مارشال عبدالرشید دوستم چې نن له اوږدې مودې وروسته بیرته کابل ته راغی، وایي چې د سولې په تړاو کله ولسمشر او نورو سیاسي مشرانو سره سلا مشورې وکړي. هغه وایي دا چې سوله د ټولو غوښتنه ده، په کلکه د دې بهیر ملاتړ کوي. دا صلح همگی ما دست ما بالا هست. اگر صلح نشد پس را اجازه نتیم که این وضعیت پیلی ما را برهم بزنه. بلخوا ولسمشر غنی تیر ماښام د بریتانیا له لومړي وزیر بورس جانسن سره پر دواړخیز اړیکو او د افغانستان د سولې په تړاو خبرې کړې. دواړو لورو د تاوتریخوالي پر زیاتوالي باندې اندېښنه څرګنده کړله. د سولې د پروسې د راتلونکو ګامونو تر څنګ پر دایمي اوربند باندې ټینګار وکړ. داسې مهال چې د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ له اوږده ځنډ وروسته یو ځل بیا د سولې خبرې پیل سوي. د جمهوریت پلاوی وایي چې د دوی او طالبانو د تماس د ډلو ترمنځ د مذاکراتو د اجنډا پر سر خبرې اترې روانې دي. حکمت سروش، د امریکا غږ، شنا تلویزیون، کابل.